السلام علیکم شکیب بابا تاسو ته د دې ډرامې په اړه څه خپل خیال بیان السلام علیکم میرا نام سنیا ہے خبر ہو تاسو کې سرچ تاسو مخ کې وزه خبرې کول نه شمه او زموږ درامه د خپل ګندګيري خو ګندګيري نه ده د یو ښه میسج دی هغه تاسو لپاره لازمان ځان سره وګوري اداکار پروډکشن نه تاسو ته او دا کمې کمې استای دي په کې ملګرو تاسو تم کاری شکیبا افغان تواب سرحدی منتظر سیب جمال افریدی وغیرہ وغیرہ ټول ډیر خپل خدا ته ضروری وګوري اداکار پروډکشن ان شاء اللہ دا ڈرامم دا سے ہٹ کی گیلا کا دمار بروانی پہ چینل باندھ جی ہاں جی ضروری جی بند مونے دے یار زخو پوئے گا بنے دا پختو کے بزر بلکل دا سے شما چانو خلا پختو ایرہ بندے ایرہ کدا نوی نوی یا لکانو اور او سے بلا پختو ہے وہ فل گندہ گیری دا سو نم دے وہ گو رہے اور ایڈوٹیزنگ ہم پر ماں کے خان زیادہ دے دے سڑے دے ڈرامہ ضرور ہو گو رہے مولی چیزی اور طرح غفت ہے ہم نے سن سو انشاءاللہ بھی پکے سے اگر بھی اکاسی بھی پکے دا ضرور ہو گو رہے ڈاؤنلوڈ کے ہوئے گو رہے شکیبام دا پکے زامیما اور سر بلا افضل جانی دا خان زیادہ ہم دے اور نو ډېر ښه ښه آرټسټان دي را سره ټیک شلو نو دا وګورئ او زما خاطره وګورئ ما ته به چینل دی اداکار پروډکشن نه به ریلیز کېږي او نور راته پته شته نه پیسې خو را کوي نه او چای را وخوري السلام